جی اوریدونکو دا چې مونږ کوم غنم کرلی دي دا به ان شاء الله په دې هفته کې به ان شاء الله دا دا بمبلی وباسي دا فیصل آباد 2008 غنم دي دا پلاټ مونږ کرلی دی دا 3-0 پلاټ دی دا به تقریبا څومره پورې غنم کی دا به یو ان شاء الله دا به 30 من چکن دی یو جیرب کوي کنه دا چې دا به 90 من غنم ان شاء الله کوي دا اوس دی وګه شروع کړی دی دی وګه به تقریبا لښت نه برکیږي وا خو دی لا ټیم شته بل کنه تقریبا شلو ځکه به دا ټول بمبل شي یو پلاٹنگ ٹماٹر شو یو دو د پیسل آباد 2008 غنم دی موږ سره ډېر بهترین غنم دی خل تمباکو بر تاسو کوم تمباکو کر تمباکو پر موږ دا 0 پټه کرلې دا سرګټ تمباکو دی کم چیغا زمنګ ټوبیکو الیکشن ټوبیکو سره زمو اګریمنت دی او یو پاکستان والا سره دا درې قسمه تمباکو موږ کرلې دي خای نو فاتي اته چې موږ کوم قسم کرلې دی اوس پاس ټیج دی اګه پاس ټیج دی موږ زمګه تیار کړه او ډی پی خبره موږ چولې دا لاندې شو دا اوس مونږ کرلې ده کنه دي ته بس سورې کېږي ته به خاور ډی پی خګي او لاندې کړه دی پاست اوبر اوبر خور چې کېږي اګه ته مونږ لاندې سپرین متري مثال اچو چې په دې کې لاندې کم جراثیم دی لاغې کنه دا بوټي کټکې لاندې نه نو دا د دې کټې لپاره لکه دې لپاره مونږ دا غاښ استعمالو دا سفر خپل په دې کې غټ دې کې پښکی اډی ټیم کټې کوي او وسخاره بس دا به او دې پیداوار دا به څومره پیداوار کوي اندازه تنداس دا چې کم دی دا موږ دا دوه پټه چلې سیزن د پاره دا ها او ان شاء الله دې پخنه شي کم دی به په اگست کې موږ ورسو بیا خا خا اگست کې خا خا ان شاء الله تعالی ان شاء الله تعالی او دې کې نور ټول ندی تم په پاره مخه سي او زم سي ها او دا پر ریټ باندې مخه خرسي دا زموږ د علاقې ته مو کوم زبر زسي شو درا